او پختانو ورونو ته دروغ دته نه ویم د باچا کاموال به دوه ورځې ژوند دي درې ورځې ژوند وي لس کاله ژوند به وي قسم دی که زه تاسو ته یوه خبره در ځانه کوم زه تاسو ټول حقیقتونه تاسو ته ویمه دا تاسو ته ازادي نه درکوي تاسو به لاړ شئ لنګ مارچ به وکړئ درنه به م وکړئ هېڅ نتیجه نه لري ځکه وایي اموخته خور ښه دی که میراث خور دا اموخته شوی دی ستاسو په سرونو باندې دا هغه د دې ماته ته توره وښې وه بنګال بنګلادیش ته لاړو که لا نړو په بنګلادیش کې درې نوي زرو پوجیان نه کمیسه پرتوګونه همدغه ویسه انډیا ته کوي نیسه یا کشمیر ته انډیا واغستو که وایې نه غستو د دې ماته ته توره وښې وه د دې پاکستان د پوځ د ایسای توره ماته وښې وه صرف دا کار دی چې خپل خلک یې وجلي هغې هزاره اتیا زره پښتانه یې خپل شهیدان کړي په ایف سوله تیاري چې په انډیا باندې پې بمباري نه ده کړې مګر همدې په خپلو خلکو استعمال کړه هغه رایل شریف چې دولس زره پښتانه شهیدان کړي چې ته ورته وایې چې دا زموږ د پوځ مشر دی او بوت بادر آدمي ته کله به تاسې پوهېږئ نن راوچت شئ نن ټول نه اوچت شئ ووایه چې موږ ازادي غواړو موږ د رپرنټن د لارې پاکستان کې داخل شوي یو غولم خوړلي دي بدم کړي چې موږ د جاري پاکستان کې داخل شوي یو موږ خو ډېرې قربانۍ نه ورکړي موږ بالکل تا سره نور په لاره نه ځو پنجابي ریاسته ته پوهېږه او کار دې پوهېږه ورسې مهربانې انډیا دې پوهېږه وکړي په دغه محمود خان باندې غږ وکړئ دام وجني عمران خان کنن بچ شو وی کنن دغه شو سبای وجني سبای دله وجني ولکه دله بریدي چاغي زل پکار علی بوټو وجله چاغي بی نظیره وجله چاغي زی ول حق وجله چاغي خپل اوی زره پاکستانان چې پښتانه و ځند په پاکستانان ویل هغه وجن لو پتاوه تاوان سر پکای اوس وا ته په دې ملکان او دیر او په وزیرستان کې سره واندی من پښتانه ډیر خبر درته نشو کوله شرم نه نکو مگر قسم په خدای چې هغه عمل دی پاکستانی پوج دی پنجابی پوج کړي چې قسم دی کوي اسرائیل د فلسطین سره د فکر کړي امریکایانو د مسلمانانو سره د فکر نه دی کړي انډیا د کشمیر کې د فکر نه دی کړي ورس د مسلمانانو سره د فکر نه دی کړي مگر دی هغه کار نه وکړ او ته پروت یې مهربانا چې پاک پوج او د سیا مهربانا د ادارو په خلاف خبرې مکوا تا به بیزت کوي تا به عزت د مین زوړي تا به وژني تا به تبا کوي ته د غلامي ته د غلام غلامې ته د امریکې غلام نه یې ته د پنجاب غلامې د امریکې غلام چې دی پنجاب دی نن دې وکاتو چې مخه پنجاب کې ستا عمران خان یې درته ویښتو او پرېږدي نه یوم نه پرېږدي ته دا ستا ایسای ده چې ستا د دوو سینیټرانو پرتوګ او کمیسیون یې درته ویښتی د عمران خان د پاټۍ سینیټران چې د اسمبلۍ دغه وه سیا مهربانه په وزارتونو کې وخت تېر کړی هغې نه در پرتوګ او کمیسیون ته بیا سیا مهربانه د ادارې خلاف خبره مه کوه مون خو دغه بس په موته دغه پنجابي ریاست راوسیو مون خو تباہ او برباد کړو زما خو خوند مند تباہ او برباد کی په سپین بولدا کې زما خوند مند بي زده کیږي دغه د شتګر پنجابي ریاست الله تاسو په تور خان کې د بي زده کیږي مونږ د بس په مونږ تاسو سره هر شي تاسو سره تیار یو زمونږ پښتون زمونږ افغان زمونږ روري دا خاور مو تر باسینه د افغانانو د پښتنو خاور ده دا د بل چا خاور نه ده دلته په ځان باندې د پاکستان احسان مانا پاکستان به ستا احسان مني چې پنځه اویا کاله ته غلام وساتلې پنځه اویا کاله ستا مدنیات ویوړو پنځه اویا کاله ته بې عزته کړي پنځه اویا کاله ته د انډیا په مقابل کې استعمال کړي پنځه اویا کاله ته د افغانستان د خپل پلار نیکه په مقابل کې استعمال کړي نن غږ وکړئ طالبانو ته غږ وکړئ ټولو ته غږ وکړئ پښتنو ته لر وبر افغانانو ته او دا اعلان وکړئ چې موږ نور نه دي جاري پاکستان کې نور وخت نه تېرو زما خبرې به بادو بدې لګي خو دا به یا ساته چې نن درته دا خبرې کوم سبا بیا ارمان کوي درته مې درې میاشتې مخکې ویلو څلور میاشتې مخکې چې داسې به هم تاسې وجړئ دا پاکستاني پوځ دا پنجابي هم داسې وجړئ چې نن تاسې وګورئ ستا د په فیسبوکونو کې ستا د ټیکټاکونو کې جړاګانې نم د هغه خلکو جړاګانې نم چې زما د اشرف غني صاحب په حکومت باندې د ختمېدو باندې د اتڼونه اچول او خنداګانې کولې دا هغه زما د ملي اردو دا یاد ساتئ چ افغانستان جوړ شوی نه افغانستان په خپل خپل ولار نه افغانستان د اقتصادي لحاظ جوړ شوی نه د ماخه د پښتون ورو د تور نه شي نه کولې ستا د پلان نک وطن د پا د پښتون افغان وطن هغه چې مضبوط شي محکم شي د پنجابي به ان شاء الله والله کې به په دلی کې ټینګ کی ته داغه تخته ماړه بابا د پنځه سلوي ښکار ته د ما په مقابل کې استعمال کړی پنځه سلوي ښکار ته زما د افغانستان په خلاف استعمال کړی نن تا ته معلومات شو چې ته هیڅ شم نه تاسو ته دا ویډیوګانې ما ډکولې یا نورو ملګرو ډکولې تاسو ته ما یو ویډیو په ثبوت سره ښودلې چې دا یو دوکهباز ریاست دی دا د اسلام دښمن ریاست دی دا د انسانیت دښمن ریاست دی د په ژوند کې توره نه ده کړې دلته راپاسېږي وایي ایسای نمبر ون زیرو هم نه ده صفر هم نه ده د صفر نم پسې صفر مې د صفر ورپسې دوه غټ غټ ټکي هغه دغه ده د دې نه ولا د سومالیا ولا ښه ده کم از کم مسلمانان خو بیا نه یې وژلي کم از کم خپل خلک خو دومره نه وژني ته خدای په لحاظ باندې رایق شي پښتنو ورونو من یې سکاله د چاپ وجلو د چاپ مرګ نه خوشاليګو خو غریوان کې سوچو کې هغه خلکو ته ویم زما مقصد ټول پښتنو ته نه دی چې موږ تم کنځرې کولی او موږ تاسو دا ویل چې په تاسو بد اورت را روانه ده لانګ مارچ ناکام دی
او درنه دم ناکامه ده جنگ صرف د پنجاب او د پختون ده جنگ د ازادۍ او د غلامۍ ده په دې دواړو کې تاسو کم یوالی او غلامی علی که ازادی علی که خپلواکی علی او که د پنجاب همیشه لپاره چې دا سرقم نحری دروانی کوي څومره بیزته کوي څومره توهینونه تاسو ته کوي تاسو باید را پاسیږي موږ ته پیغومونه را کوي چې تاسو ماجر پاکستان ته راغلي یاست زما باندې خو 15 کاله جنگ دی زه سید زه خو راغلی مشکلات لرم ته ولې ماجری تو خو څلوېښت لکه په سعودي کې مهاجري ستا حالت ما په سعودي کې نه دی لیدلې په دوبۍ کې دې ما نه دی لیدلې په ابوظبۍ کې ما ستا حالت نه دی لیدلې نو دنیا په کم کونج کې دی پاکستان یې مهاجر دی چا مهاجر کړې ته سوا سزولین غونده کې دی د هغه ښکلي خلک په دوبۍ په سرو شګو کې کار کوي نو خبره دا ده چې موږ هېڅکله چا په دغه خالي همدومره زما لیپو غږ وکوي چې موږ اولنۍ لاره دا ده چې موږ د قلم د لارې قلم دا دی چې پاکستان کې تاسو چې کله داخلېدی دا د افغان خاوره ده دا د پښتون خاوره ده تاسو پر امپرمډم باندې په انتخاباتو باندې داخل شوي وي نن د محمود خان غږ وکړي چې موږ د انتخاباتو د لارو چې موږ افغانستان سره ځو بیا لوی افغانستان غواړو که ځان د پښتونستان غواړو که پاکستان سره شاملېږو دا به ټول معلوم شي زما یقین دی چې اته نوي فیصده به خلک به دا وایي چې یار موږ افغانستان یا لوی پښتونستان د ځان د پښتونستان غواړو دوه فیصده به هغه وي چې هغه د عیسایي بچی ني هغه د پنجابیانو بچی ني هغه خاینین وي هغه خپل وطن خرڅوي هغه خپل پښتانه خرڅوي هغه خپل افغانان خرڅوي هغه خلک به د هغې سره دي نور څوک هم سره نه دي زما همدومره خبر وي د ماښام د ما نه ټایم دی پالان سپارما خو واخو لري خو دا ډرامه ده عمران خان چې دی د بل دینه شتل شوی دی وخت به تاسو دا خبرې وخی او دا داننې پرې خو دوه سبا یې وژني ځکه چې ما خو تاسو تاریخ ویلو ستاسو دوه درې صدراعظمان همدغه عیسای اعدام کړي همدغه یې وژلي دي نو هغې سترګې سرې دي هغې په تا باندې پروا نه راځي که نن عمران خان مړ شو بیا به ته څه کوې ته کوم لیډر لرې تا سره څه شی دی د پی ټی والا ته یم نېشنل پارټۍ نورو ته خلکو ته نه ویم همدغه وخت یې غږ وکړي چې ازادي ازادي انقلاب انقلاب لوی افغانستان یا ځان د پښتونستان لر او بر یو افغان